بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو قدرمنو. امین مشال تاسو په درنه خدمت کې حاضر دی. د لټون بونیر احساس سیریز ډیر زیات ستایو، ځکه چې په دغه کې د احساس سره تړلې څومره موضوعات دي زمونږ په ټولنیز ژوند کې، چې څومره زمونږ نه دغه شانتې غلطې کیږي یا څومره داسې نورې غلطې دي، هغه په یو ډرامایي شکل کې راخپلول، بیا دغه هڅه په یوازې ځان باندې، هغه یعنی څومره کردارونه دي او په یوازې ځان کول، دغه په خپل ایډیټ کول، ډیر بهترین کیمرا ورک او دومره په سنجیدګۍ سره هغه سوشل میډیا ته راوړل. زه د اقبال محسن صاحب دغه کوشش ډیر زیات ستایم او یقین وکړئ چې داسې قسمه کوششونه دي چې زمونږ په دغه ټولنه کې د ځینو تنانو ژوند رنه بدلیږي، ځکه چې د انسان د ژوند د بدلولو لپاره یوه ویډیو، یوه خبره، یو ټکی او یو وخت کافی وي. نو زه ډیر زیات ستایم او زه ډیر زیات خوشحالیږم چې داسې سنجیده پیجونه هغه هم کار کوي. هسې که مونږ د سوشل میډیا سرسری جایزه واخلو، نو داسې سنجیده تنان پکې ډیر زیات کم دي، کم نه بلکې وایي چې دستار تړې هزار دي، د دستار سړی پشمار دي. نو د دستار چې هغه کم پشمار سړی دي، په هغې کې د لټون بونیر بانی او په دغه کې د احساس سیریز اعزاز لرونکي تن اقبال محسن صاحب، چې یو ډیر بهترین آرټسټ دی، یو ښه استاد دی، یو ښه لارښود دی، یو ښه انسان دی او تر ټولو زیات په پښتنو مین دی، په پښتنه خوره مین دی او په پښتو کې دغه خپل کوشش کوي. نو مونږ ورته مبارکي ورکو، ډیر زیات خوشحالیږو او د نورو پیجونو نه هم دغه تمه کوو، د نورو تنانو نه هم دغه تمه کوو چې هغوی به هم دغه شانتۍ په سنجیدګۍ سره د پښتو خدمت کوي، د پښتنو خدمت کوي، د هر تن به د خپلې سیمې خدمت کوي. که لټون بونیر د احساس سیریز په نوم باندې د بونیر هغه نمائندګي کولی شي، دغه شانتې زمونږ د مردان ملګري، زمونږ د سوابۍ ملګري، د مانسیرې ملګري یا د نورو ژبو د نورو سیمو اوسیدونکي په خپله ژبه په خپل انداز کې دغه شانتې خدمت کولی شي. مونږ ډیر زیات ستایو په هغې کې چې څومره کردارونه دي. نو زه په دغه کې د کردارونو سرسری جایزه اخلم، نو هغه ډېرې زیاتې دي، خو بیا د سروجی په دغه مبارکه میاشت کې چې څومره بهترین ویډیوز هغه زموږ مخې ته رالل او په لکونو په ملیونونو خلکو وکتې او دغه شیر کړلې، د هغې وجه دا وه چې هغې کې سنجیدګي سی وه، هغه د زړه په مینه باندې کار شوی و، د زړه نه راوتلې دغه الفاظ، د زړه په دغه مینه باندې لیکلې سکرپټ او دومره په بهترین پروفیشنل طریقې سره ویډیو ریکارډ کېدل. نو یقین وکړئ چې داسې قسمه ویډیوګانې کله ګورو مونږ هم خوشحالیږو او تاسو هم خوشحالیږئ. الله دې لټون بونیر له نور هم کامیابي ورکړي، الله دې اقبال محسن له نور هم کامیابی ورکی او که زما غوندې کشر ته دا اعزاز حاصلېږي چې زنن د لټون بونیر د لارې د دغه ویډیو ستاینه کومه، نو دا زما دپاره یو ډېر لوی اعزاز دی. رب عزوالجلال دې راته تاسو هم خوشحاله لري او رب عزوالجلال دې لټون بونیر له نور هم ډېره زیاته کامیابي ورکی. ډېره زیاته مننه، د لوی الله په امان.